د 2024 کال انتخابات را روان دي او عمر پکې وستون زده زده په خو عمر سره يم خو د وش په کلن په وړاندې په انتخاباتو کې سیالي کوم. په داسې حال کې چې ولسمشر جو بایډن د 2024 کال ټاکنو کې په ځان وخندل، هغه د شنبې په ورځ د سپینې ماڼۍ د خبریالانو په کلنۍ میلمستیا کې د جرنالیسټانو نامتو شخصیتونو او سیاستوالو ستاینه وکړه او د هغوی سره یې ټوکې هم وکړې. یادول وړ ده چې ولسمشر بایډن په لومړي ځل د ډونالډ ټرمپ قانوني ننګونو ته هم اشاره وکړه. ما د کلنۍ وینا راهیسې خورا زیات کار کړی دی، خو په دې موده کې په ډونالډ سخت ورځې تیرې شوې دي. تاسو ممکن دا یو طوفان وبولئ. بایډن په نیویارک کې د ټرمپ د مالی درغلیو د روانې یوې محکمې یادولو ډډه وکړه. د هغه قضیې چې ټرمپ پکې د سلور دیش موردونو کاری فساد کې تورن دی. څېړونکي وایي ګمان نه کوي که د شنبې ماښام په ټوکو ټکالو کې بایډن خپله ټاکنیزه تګلاره بدله کړې اوسي. هغه په ټوکو کې یو څه نیوکې وکړلې چې فکر کوم هغه به بیا دا کار ونه کړي. ټرمپ دا تور لګولی چې بایډن په سپینه ماڼۍ کې دا غونډه د سیاسي مخالفت لپاره تنظیم کړې وه او بایډن دا فکر تقویه کول نه غواړي. ټرمپ د سپینې ماڼۍ د خبریالانو د میلمستیا په اړه تبصره وکړه. هغه په خپلې ټولنیزې رسنۍ چوت سوشل کې ولیکل چې دا غونډه واقعیا ناوړه وه او بایډن مطلق یو مصیبت و. ټرمپ د مې په لومړۍ نیټه په میشیګن او ویسکانسن کې د کمپاین غونډې ترسره کولو ته چمتووالی نیسي. زه چمتو لیواله وړیم او کاغه وغواړي زه به یې د دوشنبې په شپه، د سیشنبې په شپه یا د چهارشنبې په شپه ترسره کړم. موږ به په میشیګن کې یو یو ایالت چې هغه د موټرو د صنعت له امله ویجاړ کړی دی. او ولسمشر بایډن باید د ولسمشر په توګه د خپلو دندو او ټاکنیزو غونډو ترمنځ د کیک توازن ساتلو ته هم پام وساتي. نظرانه یوسفزی، امریکا غږ، واشنگتن.